افغانستان لپاره د اروپايي ټولنې استازی په لومړي ځل د طالبانو له واکمنۍ راوروسته کابل ته راغلی او دلته یې د طالب چارواکو په ګډون له پخوانیو سیاسي څېرو سره هم لیدلي دي. دوی دلته په څه باندې خبرې کړي؟ له طالب چارواکو سره بحثونه څه وو؟ په افغانستان کې د دوی ماموریت څنګه روان دی؟ په دې او ورته مسایلو باندې په نننۍ مرکه کې راسره د اروپايي ټولنې استازی ښاغلی توماس نېکلاسن میلمه دی. Mr. Nėklasен, welcome. Thank you. Thanks for having me. Let's start with your visit. کابل ته به ستاسو له سفر څخه پیل کړم. کابل ته مو له سفر موخه څه وه؟ I'm very happy to be back in Kabul. I haven't been able to visit since late August last year, and I was here 3 times last summer. خوشحالم چې بیرته کابل ته راغلم ځکه د اګست میاشتې راهیسې دلته نه وم راغلی. زه افغانستان لپاره د اروپايي ټولنې ځانګړی استازی یم او موږ فکر وکړ چې دا مناسب وخت دی چې له کابل څخه لیدنه وکړم. ما په تیرو میاشتو کې له طالبانو سره په دعا کې لیدنې درلودې او مې غوښتل چې افغانستان کې وضعیت له نږدې وګورم تر څو له مدني فعالانو سره د ښځو استازو سره خبریالانو سره او د اروپايي ټولنې له نورو ډیپلوماتانو سره وګورم تر څو له وضعیت څخه خپله مشاهده ولرو. که څه هم موږ راپورونه ګورو او خلک له موږ سره اړیکې لري خو بیا هم وغوښتل چې په خپله هر څه وګورو او د دې پیغام هم واستوو چې افغانستان لا هم زموږ لپاره مهم دی ځکه په اوس کې توجه د اوکراین لور ته ده خو افغانستان موږ لپاره مهم دی. د سفر بله موخه مې دا وه چې دلته د واکمن چارواکو کړنې او پالیسۍ له نږدې وګورم ځکه همدا مشاهده له اوسنیو واکمنو سره زموږ د راتلونکي تعامل بنسټ هم جوړوو. To the de facto authorities that we continue to follow their actions, their policies, and that this will determine how we can continue to engage with them. You're continuing to follow. تاسو د طالبانو کړنې څارئ. څه فکر کوئ د حکومتولۍ برخه کې څنګه پرمخ ځي؟ I think they're going through a very difficult transition from a militant. زما په نظر دوی له یو سخت پړاو څخه تیریږي ځکه له یو وسلوالې ډلې د یو هیواد پر واکمنانو هم بدل شوي دي. د حکومت له اپوزیسیون څخه پر حکومت بدل شوي او ځینې غړي له کلیوالو سیمو ښارونو ته راغلي دي. هو دا به اسانه نه وي او دا چاره وخت اړتیا لري. کله چې زه له افغانانو سره خبرې کوم دوی له دې امله خوښ دي چې اوس جګړه ختمه شوې ده خو دوی اوس له اقتصادي ستونزو کړېږي. دلته خلک له سختې لوږې سره مخ دي. ډېری افغانانو کافي خوړو ته لاسرسی نه لري او ډېری خلک بیا د خپلې راتلونکي په تړاو اندېښنه لري. د دې سربیره خلک دلته د حقوقي چوکاټ په اړه هم اندېښنه لري. خلک نه پوهېږي چې کوم قوانین پلي کېږي کوم اساسي قانون پلی کېږي د حکومت پلانونه څه دي. نو دلته هم د راتلونکي په اړه ابهام موجود او په ورته مهال کې خلک هم ویره لري. موږ ګورو چې له ځینو خلکو سره تاوتریخوالی کېږي ځینې ګواښل کېږي او ځینې نور بیا نادرکه کېږي او دا هغه څه دي چې موږ پرې سترګې نه پټوو. دلته حکومت دنده لري چې د بشري حقونو سرغړونو ته د پای ټکی کېږدي تر څو خلک پوه شي چې حکومت له دوی سره تعامل ته چمتو دی او یو مسؤل حکومت دی چې د ډار پر بنسټ نه بلکې د رضایت پر بنسټ حکومتوالي کوي. And act as a responsible government that doesn't rule by fear but govern by consent. What have you specifically discussed? له طالب چارواکو سره مو په کومو مواردو خبرې کړي؟ The basic framework for our engagement with the de facto authorities is 5 benchmarks defined by the European foreign ministers. له طالبانو سره د اروپايي ټولنې خبرې په ټوله کې هغه 15 لوی موارد دي چې د اروپايي ټولنې بهرنیو چارو وزیرانو تعریف کړي دي. موږ بهر ته د هغه افغانانو پر خوندي وتلو خبرې کړي دي. موږ بشري خدماتو ته د خلکو پر لاسرسي خبرې کړي دي. موږ پر بشري حقوقو خبرې کړي او په دې برخه کې موږ خپل اندېښنه هم وړاندې کوو چې په دې کې د خلکو نادرکه کېدل پر رسنیو او د ښځو پر فعالیتونو محدودیتونه شامل دي. دې سره د پخوانیو امنیتي ځواکونو پخوانیو قاضیانو او بشري حقوقو مدافعینو ګواښل نور هغه موارد دي چې موږ پر له طالبانو سره خبرې کړې دي. له دې سره موږ د امنیت په برخه کې هم بحثونه درلودل تر څو د دې ډاډ ترلاسه کړو چې افغانستان بیا د ترهګرو پر ځاله نه بدلیږي. له دې سربیره موږ د طالبانو ترمنځ د خبر تمرکز دا ډول پر دوو مواردو چې یوې د ښوونې برخه د تر څو حکومت له نوروز وروسته ټولو نجونو او هلکانو ته هر ډول
بل ښوونځي پرانیزي. که څه هم د دې هیله نشته چې د افغانستان ټول ماشومان به ښوونځي ته لاړ شي، خو حکومت باید د دې ډاډ ورکړي چې په دې برخه کې مسؤل دي. زموږ د خبرو بل تمرکز پر ټول شموله حکومت دی. زموږ موخه دا ده چې پر افغانستان کې ټول وګړي د خبرو حق ولري او دا پرېکړه وکولی شي چې دوی کوم ډول پالیسي غواړي. And what we do mean is that those processes need to be in place so that each and every Afghan has a say about the future of the country, who should govern and what the policies should be. Yeah, about the inclusive government, I remember Mr. Nېکلاسن once you tweeted. تاسو یو وخت ویلي وو چې نړۍ په افغانستان کې د ټول شموله حکومت تعریف نشي کولای، بلکې دا تعریف باید په خپل افغانان وکړي. ستاسو په نظر د افغانانو سره دا تعریف څه ډول دی؟ What do you think the people want in terms of inclusivity in Afghanistan? I think it varies. فکر کوم دا د خلکو ترمنځ توپیر کوي. Is it including the former officials of آیا تعریف دا دی چې د تیر حکومت چارواکي د بیرته راوستل شي؟ authorities, the interim government of the Taliban? Many Afghans, when they talk about and think about the previous government, think about corruption. ډېر افغانان د تیر حکومت او په هغه کې د فساد په اړه فکر کوي. دوی د ولسمشر غني د یو بې عزته تګ په اړه هم فکر کوي. ما د خلکو نه دي اورېدلي چې د افغانستان تیره رهبري د بیرته راشي. خلک دا غواړي چې له واکمنانو سره کیني او له هغوی سره د ښوونې، روغتیا او نورو برخو کې خپلې اندېښنې شریکې کړي او د ستونزو د حل وړاندیز ورته وکړي. زما په نظر افغانان داسې یو حکومت غواړي چې حکومت یې په رسمیت پیژندل شوی وي، د ښځو غږ اورېدل کېږي او درناوی کېږي، د هزارهګانو درناوی پکې کېږي او د نورو قومونو احترام هم پکې کېږي. خو په ټوله کې د دې لپاره ټاکنې یا لویه جرګه جوړیږي. زه په اړه څه نه وایم، خو باید په همدې تړاو په کور دننه بحثونه پیل شي. Still can see that his or her voice is listened to. But again, as I said, the formula for that, is it elections? Is it a lawyer jirga? Is it something else? I don't know. But I think there's a need to start a dialogue at local level and eventually at national level. Once, if you remember, Mr. Nېکلاسن, the acting foreign minister said that د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقي ویلي و چې اوس هم 1500 زره هغه کسان په حکومت کې کار کوي چې په تیر حکومت کې هم کار کوه او یوازې رهبري د طالبانو په لاس کې ده. هغه ویلي حکومت یې ټول شموله دی. آیا تاسو هم په همدې باور یې؟ What do you think about that? Was he right in terms of inclusivity? He speaks about a specific aspect of inclusivity, I think, and that is about the civil servants. هغه د ټول شمولیت پر یو ځانګړي برخې خبرې کوي چې هغه د ملکی خدمتونو کارکونکي دي. ما سره که څه هم ټولیزه څېړنه نشته، خو موږ اورېدلي چې په وزارتونو کې ښځو ته ویل شوي چې نور دندو ته نشي تللی. په ملکی ادارو کې پالیسۍ لا هم د ادارې لخوا نه بلکې د رهبرۍ لخوا تعریف کیږي. نو کله چې تاسو په رهبرۍ کې ټول سړي طالبان او نږدې 100% پښتانه ولرئ، نو دا به خلکو ته ډیره سخته وي چې ومني چې حکومت ټول شموله دی. سرپرست وزیر د تیر حکومت په اړه هم ویلي و چې ټول شموله نه وو او اوسني واکمنان غواړي چې له تیر څخه توپیر ولري. نو فکر نه کوم چې هغه بیلګه دي مناسبه بیلګه وي. This wasn't inclusive either. But on other occasions, the current de facto government claims that they want to be more ambitious and be a different form of government. So I don't think that reference is the most relevant one. تاسو په کابل او دوحه کې له طالبانو سره تعاملات لرئ. د رسمیت پیژندنې په اړه مو خبرې کړي؟ دوی له موږ د رسمیت پیژندنې غوښتنه کړې ده. ستاسو ځواب ورته څه و؟ We have had several discussions about it. Our policy remains clear. موږ په دې اړه څو ځلې خبرې کړې دي، خو زموږ پالیسي لا هم پر ځای ده او موږ اوسنی حکومت په رسمیت نه پیژنو. د رسمیت پیژندلو په اړه په هغو 5 لویو مواردو کې پرمختګ دی چې موږ تعریف کړی دی. په دې برخه کې مهم مورد د حکومت ټول شمولیت دی، ځکه هغه حکومت چې په کور دننه د خلکو لخوا منل شوی وي په رسمیت به هم وپیژندل شي. نو په دې برخه کې د حکومت ټول شمولیت او بشري حقوقونه زموږ لپاره د تمرکز مهم ټکي دي. Inclusive government and respect for human rights will be key areas that we keep focusing on. What if they remain resistant and sort of stubborn? که طالبان پر اوسني حکومت ټینګ پاتې شي او بدلون پکې رانولي، آیا ټول شمولیت به بیا هم ستاسې سره کرخوي؟ د اوسني واکمنانو ټینګار به له رسمیت پیژندنې سره مرسته ونه کړي. که د افغانستان حکومت په رسمیت ونه پیژندل شي، د هیواد راتلونکي سناریو څه کېدلی شي؟ I hope that they will realize that having domestic support and زه هیله یم چې اوسني واکمنان دا درک کړي چې داخلي مشروعیت او ورپسې نړیوال ملاتړ او رسمیت پیژندنه
د افغانستان په پرمختګ کې مرسته کولی شي. موږ د افغانستان ملاتړ نه دی درولی او په لویه کچه مو بشري مرستې رسولې دي او تر اوسه مو د مرستندویه ادارو په مرسته د 220 میلیونه یورو په ارزښت مرستې رسولې دي. موږ د دولتي ښوونځیو ټولو ښځینه او نارینه ښوونکو ته د 2 میاشتو معاشونه ورکړي تر څو په ژمي کې ترې کار واخلي او په پسرلي کې خپلو دندو ته لاړ شي. د دې ترڅنګ موږ د ښوونې او روغتیا برخو کې هم له خلکو سره پراخې مرستې کړي دي. We have also provided support for basic needs, health and livelihoods. بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. Yes sir. I am coming to that part as well. کابل کې مو د اروپايي ټولنې ماموریت په اړه راته ووایه. کارونه یې څنګه روان دي؟ There is a perception perhaps that the European Union left, but we really didn't. We already in the second half of September last year دلته داسې یو فکر موجود دی چې اروپایي ټولنه له افغانستانه وتلې وه، خو حقیقت دا نه دی. زموږ ټول کارکوونکي د تیر کال اګست میاشتې اخرو کې بیرته کابل ته راغلل او دوی شپه او ورځ کار کوي تر څو بشري مرستې ورسوي. موږ د روان کال په پیل کې څو ډیپلوماتان راولېږل خو سفیر مو لا نه دی رالیږلی ځکه حکومت لا په رسمیت نه دی پیژندل شوی. زموږ ماموریت موږ سره مرسته کړې چې نه یوازې له اوسنیو واکمنانو سره په اړیکه کې اوسو بلکې د ټولنې له بېلابېلو قشرونو سره هم اړیکه لرو تر څو د افغانستان پر وضعیت ځان پوه کړو. and not primarily with the de facto authorities but with civil societies, with other diplomats, with NGOs to get an idea and better understanding of the needs of the country and how we can help. And how has been the relation? له اوسنیو واکمنانو سره مو اړیکې څنګه دي؟ We have received to a large extent support in terms of reestablishing. موږ د خپل ماموریت د بیا پیل برخه کې د طالبانو لخوا پر لویه کچه ملاتړ ترلاسه کړی دی او دوی دلته موږ ته ښه راغلاست ویلی دی. خو زموږ د تعامل اصلي برخه به زما لخوا یا دلته یا په دوحه کې پر مخ بیول کېږي. زموږ ډایلوګ یو اوږد مهاله واضح او محترمانه ډایلوګ دی او موږ اوس یو بل ښه پیژنو او موږ اوس یو بل ښه سره پیژنو. موږ په خبرو کې پرمختګ هم لرو چې یوې د ښوونې برخه ده. A bit better and we see progress on some areas and one of them is precisely education. Mr. Nېکلاسن, you're the ښاغلی نېکلاسن، تاسو افغانستان لپاره د اروپايي ټولنې ځانګړی استازی یې. فکر نه کوئ چې ستاسو دفتر باید دلته کابل کې وي؟ Also my predecessor before په اسلامي جمهوریت کې هم زموږ د ځانګړي استازي دفتر په بروکسل کې و. نو دا چې زه کابل کې دفتر نه لرم دا کومه ستونزه نه ده، خو زه هیلهمن یم چې د تیر په پرتله اوس وکولی شم کابل ته ډیر سفرونه ولرم. زما دنده داسې ده چې باید د افغانستان سیمه ییزو هیوادونو ته هم سفرونه وکړم او دلته له داسې یو هوایي ډګر سره چې نیمایي غیر فعال دی غوره به نه وي چې دلته پاتې شم. With an airport that is partly closed, it may not be the best basis for such activities. Apart from the traveling, you said for the neighboring له سفر کولو پرته که تاسې کابل کې میشت شئ کومه ستونزه به وي؟ This is a model that was tried in the past. دا پریکړه کلونه مخکې شوې وه چې ځانګړی استازی باید په بروکسل کې وي، خو راتلونکي کې به موږ وګورو چې شرایط څنګه دي، خو دا کار رسمیت پیژندنې پورې اړه نه لري. Or the work of the delegation really. I know you have been watching Afghanistan. I mean the de facto authorities, the interim government of the Islamic Emirate of Afghanistan. ستاسو په اند اسلامي امارت په تیرو 7 میاشتو کې کومې لویې لاسته راوړنې لرلې؟ In the past 7 months. I'm not sure whether I will زه فکر نه کوم چې دا به د طالبانو لاسته راوړنه وي، خو but we do see of course at the level. I'm so sorry because they are reasoning. ځکه طالبان ادعا کوي چې امنیت او د عوایدو راټولول یې لاسته راوړنه ده. From the local offices in Kabul and from the provinces. So they have been reasoning we have had achievements. I think the end to the conflict is an achievement. The level of violence has gone down. I have expressed concern about. زما په نظر د جګړې پای لاسته راوړنه ده، خو د عمومي عفو سربیره د لاریون کوونکو او تیر حکومت امنیتي کارکوونکو پر وړاندې تاوتریخوالی د اندېښنې وړ دی، خو په ټوله کې د تاوتریخوالي کچه ټیټه شوې ده، ځکه هغه خلک چې مخکې د تاوتریخوالي برخه و اوس په حکومت کې دي، دا چې تاوتریخوالی اوس کورنیو ته دننه شوی دی، موږ یې په اړه اندېښمن یو، ځکه له ډیریو ښځو سره چې موږ خبرې کړې وایي چې په سیمه ییزه کچه تاوتریخوالی زیات شوی دی،
موږ پوهیږو چې دا تاوتریخوالی په حکومت کې د بدلون له امله نه دی بلکې په کورونو کې د ښځو پاتې کېدلو او اقتصادي ستونزو له امله دی. د لاسته راوړنو برخه کې ښایي ډېری خلک ووایي چې اوسنی حکومت د تیر په پرتله لږ له فساد ډک دی او د ګمرکونو لویه کچه عواید یې ملي بودیجې ته راوړي دي. هو دا لاسته راوړنې دي خو لویې ستونزې لا هم شته. have to stay at home, but I think it's also an extremely unfortunate expression of economic frustration. In terms of achievements, many would say that the current interim government is less corrupt than the previous one, and that they have managed to get a larger part of, for example, customs revenues into the national budget. So yes, those are some achievements, but there are significant challenges. تاسو وایي چې طالبان لږ له فساد ډک دي. دا هغه څه دي چې ډېری خلک یې وایي. about the Ukraine, Mr. د اوکراین په اړه راته ووایئ. آیا هلته روان وضعیت له افغانستان څخه د نړیوالې ټولنې توجه اړولې ده؟ Distracted, I'm not sure whether it's the right word, but I would probably use it myself. A lot of attention is on Ukraine, and I هو زه دا understand منم چې په اوس کې ډېر تمرکز پر اوکراین دی او هم پوهیږم چې په اوکراین کې روان وضعیت نه یوازې د هغه هیواد ځمکني بشپړتیا او خلکو لپاره لویه ستونزه ده بلکې د اروپا او نړیوالې ټولنې لپاره هم سرخوږی دی. د دې سربیره موږ بیا هم هڅه کړې چې پر افغانستان زموږ تمرکز کم نشي خو دا چې په 2 اونیو کې 3 میلیونه اوکرانیان کډوال کیږي دا به دا کار سخت کړي په داسې شرایطو کې پر افغانستان هم ورته تمرکز موجود وي. But I cannot hide the fact that if we have in the last 3 weeks around 3 million Ukrainians who have left the country for Europe, it may be difficult to maintain the same level of attention for some time to Afghanistan. Yeah, about the economic situation. ښاغلی نیکلاسن فکر کوئ د افغانستان اقتصاد راپرځېدلی یا د راپرځېدو په حال کې دی؟ Collapsing or has collapsed already. We know, and you could tell me more about it than I can tell you about it, that lots of Afghans are suffering. تاسو له ما څخه ډیر پوهیږئ چې دلته اوس افغانان له سخت وضعیت تیریږي او په ورته مهال کې د افغانۍ ارزښت هم راټیټ شوی دی. که څه هم په هغه اندازه نه دی راټیټ شوی چې موږ فکر کاوه. دلته نورې ډېرې ستونزې د بهرنیو مرستو درېدل او بازار کې د پیسو کمښت او وروسته بیا د پیسو کنګل کېدل دي. هو موږ په بحران کې یو چې باید ترې ووځو. And we have the issue of frozen assets. So when do you move from a crisis to a collapse? I think we're certainly in a crisis mode, and we need to find ways of getting out of that. Do you think the interim government... فکر کوئ د افغانستان اوسنی حکومت د روان بشري ناورین د مهار وړتیا لري؟ I don't think the government can manage the humanitarian crisis on its own. I think with international assistance. فکر نه کوم په یوازې توګه دوی دا وضعیت مهار کړي خو افغانستان له بهرنیو مرستو سره کولی شي چې پرمختګ وکړي. د بشري مرستو په برخه کې حکومت دا مسؤلیت لري چې د مرستو د شفاف ویش ډاډ ورکړي او ډاډ ورکړي چې د ښځو په سرپرستۍ کورنیو ته هم د نورو په څیر مرستې ورسیږي. د دې ډاډ هم باید ورکړل شي چې د مرستې رسولو برخه کې لاسوهنه نه کیږي او دا اصول موږ په نورو هیوادونو کې هم پلي کړي دي. نو حکومت په یوازې توګه دا وضعیت نشي مهار کولی ځکه د اوسني حکومت تجربه ډیره کمه ده او له دغه هیواد څخه مجرب کسان هم تللي دي. د پالیسیو برخه کې هم ښکاره نه ده چې څنګه جوړیږي. نو دا نه یوازې د دوی لپاره بلکې زموږ لپاره هم سخته ده چې داسې یو حکومت سره تخنیکي مرستې وکړو چې لا یې په رسمیت نه پیژنو. A lot of experience. A lot of qualified people have left. And policy making is not entirely clear how it is being made by the de facto authorities. So it's very challenging for them. It's also challenging because we cannot provide technical assistance, for example, to a government that we do not recognize. Yeah. As my last question, Mr. Nicholas. د وروستۍ پوښتنې په توګه آیا د افغانستان پیسو کنګل کول واقعا ضروري Was و؟ it really needed? A number of countries where the Afghan Central Bank had assets, foreign currency assets. د امریکا اروپايي هیوادونو او یو خلیج هیواد د افغانستان مرکزی بانک شتمنۍ کنګل کړي دي. زما په نظر په هغه وخت کې داسې یو اقدام اړین و ځکه دلته د حقوقي وضعیت په اړه ابهام موجود و ځکه د افغانستان مرکزی بانک د داسې یو حکومت په لاس کې و چې څو وزیران د ملګرو ملتونو ترهګرو په لیست کې دي. About the ownership of those resources with the central bank led by or under the control of a government with a very high percentage of ministers on the UN list of terrorists.
But we also But you have signed the EU. خو امریکا له همدوی سره تړون کړی او تاسو سره همغږي You وو. signed and you agreed US with the very people. US signed an agreement. US signed. US signed an agreement with the Taliban. امریکا له طالبانو سره تړون لاسلیک کړی دی او په هغه کې بیل بیل موارد و چې یو د افغانستان اسلامي جمهوریت سره خبرې کول و چې طالبانو دا ژمنه پوره نه کړه. طالبانو په زور د حکومت نیولو برخه کې هم خپل ژمنه ماته کړه، نو ځکه دوی اوس په رسمیت نه دی پیژندل شوي. Taliban broke that promise. They didn't deliver on their promise not to take the country by force. And because of that, they are not a recognized entity. This is history, it's recent history, but it also explains where we are. In terms of breaking the pledges. که د ژمنو ماتولو خبره وي، امریکا هم خپله هغه ژمنه ماته کړې ده، ځکه دوی هوکړه کړې وه چې یوازې به خپل سرتیري وباسي خو سفارت به یې فعال وي. خو امریکا اوس سفارت هم دلته تړلی دی او دا د دوحې هوکړې سرغړونه ده. Did they not breach the agreement? There were consequences of the decision by the Taliban to move. دا هم د طالبانو هغې پرېکړې غبرګون و چې په زور کابل ته دننه شول. خو زه د امریکا د هغې پرېکړې هرکلی کوم چې د افغانستان نیمې پیسې خلاصې کړي او افغانستان ته د استولو پرېکړه کړې ده. خو په دې برخه کې بیا هم یو خپلواک مرکزي بانک خورا اړین دی. This money should go back to Afghanistan. We still have to see, or the United States have to decide how this money is transferred back. And for that, I would think that a fully independent central bank will be an important feature. ښاغلی نېکلاسن، ډېره مننه چې وخت مو راکړ. Thank you for له تاسو هم مننه. ځانګړې مرکه همدومره وه، تر بیا. له لیدلو مو مننه.